Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zimsta surur ataullah jan. Umid laram che tik tak pe khushalo se abad se barelu se malguro ka zamun channel chani subscribe kuli da subscribe ke like ke o share zarur kai aw mun ta khul khul comments lazim anu kai che staso kam rai aga mun la kawai khul khul khabari ra talo kai aw staso che kam message nagat aso mun sara share kul wari ne bilkul mun welcome kau ya ta swai che mun sara mulaqat kai num bilkul mulaqat kole shu o de waqt ki ma sara zama yo khud dost yo khamal gare او یو خ رور می او زمون د مقصد د کټ د چوټا کټ چې کوم دی سمره ملګری دی نوغه زما په دی تاسو کوم زما چینل له داغه په شمن تاسو ګورئ بار بار ما سره چې کوم دی عمران بھائی ناشته ز داغه ډیر زیاته شکریا دا کوم چې هغه مالا اوس راغې او روانو چته تلو او نو ما یې راشه د لجن اوالې سره به تاسو نه کو هغه به چې کوم دی دی عوامو ته مخامخ کو او دی حکومت ته به مخامخ کو عمران بھائی په خیر علی زغستاډی رضا ته شکریا ادا کوم څنګه شکر دې ته الله جان الولا ډیر مننه چې تاسو مونږ روغتو خپل چینل لپاره او زستا سو د چینل او تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ په خپل چینل باندې په شیشه راوستو خپل مینوالو سره مونږ خبرو کولو موقع ملو شو ان شاء الله مونږ به دې لپاره خخ ویډیوګانې او خخ دغه ورکو غانې زمنګ دا ډیرور دا چینل سبسکرایب کړي اتولہ جان چھوٹو چچا نه سبسکرایب کړي سبسکرایب کړي لایک کړي او شیر کړي خپل ملګرو سره ها عمران بھائی د جوان حوالے سره باندې ته پوښتنه کوم او دا غیبا سوال لا کې چیرې کم زمنګ کتون کې دی او کم شتمن خلک دی په دې دنیا باندې راج کوي کنه څوک داسې خلک دی چیرې بے وس دي او څوک داسې خلک دی چې ډیر زیات شتمن دي و خوښمنې چې راځه دا خپل پیسې چې کوم دی خیر زکات یا دا یو خزای کې ورکم نو زما خلکو ته دام درخواست مینه ته کوم چې د دې خلکو سپورټ کوي زمونږ د خلک یا تاسو محله کې نو مازورې یا کونډې زنانوي د دې خلکو سپورټ کوي زمونږ صرف دغه سوچ ته ها عمران بھائی اداره ته ولوایا چې مور پلار دی ژوند دی شکر الحمدللہ دوانا ژوند دی ماشاءالله او الله دی روغ رمر ساتي دوا د زمنګ اغه د پاره د دوا د چې الله دی ژوند دی ساتي ټول عمر د پاره او اغه زمنګ د سر سایه دا چاغي وی نومنګ به یو ان شاء الله بالکل څنګه عمران بھائی چې ډېر خوري خبر وکړه د عمران بھائی بک صددار چې زما مور او پلار وی زمنګ زندګۍ کې به مزي وي اوم د دې دنیا به مراجي اوم دغه دنیا مور پلار سره دومره زیاته مینه وکړي چې څنګه سړی خپل اولاد سره وي اوس چې کوم دی زمنګ دی په معاشره کې د پښتنو کې او مسله دا سره غړي چې هغه وادو کی او داغه اولاد شي نو بل روړ چې کوم دی د خپل د بچو لپاره لالچ کوي او د مور پلار نه ډیر زیات تنګي نو د مور پلار چې کوم دی چا ژوند دی نغې ته نه خون واخلي څنګه چې خپل اولاد د پر مینه محبت منډه ترړه خوند نه خړی کنه نو داسې چې کوم دی د مور پلان نه مینه واخلی ها ملګرو مخکې وضو د عمران بھائی نه به پوښتنه کو دا ته ولې وایا عمر دې سوره دی زما خو ماشاءالله عمر زیات دی 28 سال خو ښکارم بنا مینوال به تاسو ته په کمنټ کې هم وایي چې څونه عمر ښکاري خو ما ته اکثر ملګري وایي ته زیات نه زیات 20 سال 22 سال پورې زه ورته یم نه یار 28 سال وایي ستا عمر دونه نه دی وایي ستا چهره او دا جسم چې کوم دی هغه دا 28 سال نه ښکاري وایي کم ښکاري نو اوس به مینوال وایي چې څونه عمر دی که نه جی بالکل مینوال بم وہی داغا وہی خبر ہے داغا تاثر شیر کئی چیز کمنٹس کے وہاں تلے گی بلا خبر دار عمران بھائی سور نے ماشاء اللہ منگ سلور نے دو واد کڑی دی او یو مانا بل کشر دے او یو زیم سلورونا او دو واد شوی دی دو نا دی واد او خویند دی اغیم ماشاء اللہ سلور دی دری واد شوی دی او یو پکور دی او حالت کے استاپشان سکشتے کور کی هایټ کې درې رونه او یو خور زما ټیک ته او درې خویندې زما په شانتي هغې دوه واده شوي دي او یو په کور دله ښه چې کومه پاتې ده هغه ستا په شان دی هغه هم زما په شانتي وړه ده قد نه وړه ده او ستا مور او پلار صحیح دي
اخی ماشاءالله ٹھیک تھی بس دا خدا اللہ کرونه دی دا اللہ تقسیم دے سوک سنگ پیدا کر دا بالکل جی عمران بھائی چې کوم خبر وکړ نو دا دا اللہ ویشته خو خی انسان ته چې زه هر رنګ مخلوق پیدا کول شم لکه تاسو اندازه ولګوي چې لکه زناور ته وګورئ مرغو ته وګورئ انسانانو ته وګورئ انسانان چا سترګې چا وګنی چا څنګه چا لاس خپېني چا څنګه خو دا د الله ویش دی. بله خبره دا کومه لکه زما خپل ځاني یو ورور مې دی مقصد زما په شان دی مونږ پنځه ورونه یو خو لکه دې وخت کې چې کوم دی دوه بچي وي او مونږ درې ورونه چې کوم دی ژوند کوو که نه نو مقصد مې دا دی چې دا د الله کار دی کې خو مونږ نه مونږ ګوتې والی شو نه خلک به ګوالي ښه دا راته ولووایه چې ژوند کې دې څه سختې پریشانیانې داسې راغلي دي چېره ته ستومانه شوې یاره بس پاکستان د پاکستان کې هر قسم وخت راځي او زیاتر د عوام نه ډېر ګیلمن یو هغې نه په بازار کې ګرځېدی نه شو نه ته شاپنګ کولی شو نه ته سبزي اخیستی شو ځکه اکثر به بازار کې روان وي او آواز به در باندې عجیبه عجیبه آواز وکړي نو یو ټایم د انسان زړه ښه وي نو ګپ شپ ورسره ولګي یو ټایم د سړي دماغ کار ونه کړي نو بس زمونږ هم زړه دی که نه اکثر ورته بد رد وي نو بس بیا کور ته چې لاړ شو د شپې بیا خپل زړه کې سوچ کوو چې یار عمران نن دې دا سړی خفه کو د دې په زړه کې بس دغه وي څه دغه وي بس بیا الله له توبهګار شو یا الله مونږ معاف کړي مونږ نه غلطي وشوه او بس مینوال ته ویو چې یار مونږ ستاسو دپاره ګپ شپ دپاره مشغولتیا دپاره دغه دی مونږ نه خوند اخیستی شي غلط آواز نه شي ګوره که د دا مقصد دی که نه لکه ډېرو ښکلی فاین خبره وکړي انسان پرې سوچ کړي مقصد یې دا دی چې انسان ته سپک نظر بالکل مه کوئ که هغه ستا نه بره وي او که ستا نه کته وي بالکل نه مثال کې دا کور کې وي که د کور نه بار وي که د انسان ته تا ځان نه ښه وګڼل نو انشاءالله ستا به په زندګۍ کې داسې یو پریشانی نه راځي داسې مشکله ښه دا راته ولي وایه چې ته لو سټوري دې کړې ده یاره لو سټوري خو کړی م ده کوم او وی به م لکه زما خپل کې که نه داسې لرې کېږه یاره چې کومه مې زړه نه خوښه ده هغه خپل دي او داسې ټایم پاسې دپاره خو دوه درې دي دا ټوپۍ بکوزه کوم ګډول شو ښه دا راته ولي وایه کاروبار نن سبا څه کې زه خو خپله میډیسن کار کوم خیبر بازار کې چا سره شاګردي کوم ښه دا راته ولي تنخواه سوره درکوي بس تنخواه یار ګزاره کوي تقریبا 10 پورې جوړېږي ګوره ملګرو د ستا تعلیم اف اے پاس دی بی اے کوم اوس سوالسم کوم کاش عمران صاحب مونږ خو پښتو خو داسې پښتانه پکې زمونږ شته چې هغه وایي مونږ په کے پی کے کې د عمران خان له ډېر درانه سیټونه ورکړي دي نو مونږ ستاسو په درانه سیټونو مونږ څه کوو لکه زه اسد کیسر سپیکر صاحب ته وایم چې لکه شاهرام خان ترکی ته وایم داسې چې کوم دی د مردان د سیمې زه به تاسو ته کم خلک یادوم داسې د کوټې داسې د ډېر اسماعیل خان بالکل پښتانه بالکل حقیقت کې لیډ اغستې دی په غټو غټو سیټونو باندې زمونږ په سر باندې ناسي چې زمونږ شنه ریکارډ نه وي نو کېدای شي ستاسو دا سیټونه هم نه وي نو زه حیران دا یم لکه که نه کم از کم لږ تاسو لږ ماسوتن ځان ته سوچ وکړو چې یاره مونږ ته دا سیټ ملاو شوی په دې خلک ژوند کوي او داسې خلک ژوند کوي چې هغه بېازره دي بېازره دا دی چې دی نه چونه والی شي نه ترکان سره کار کولی شي نه خښته اوچتر شي نه ګاډی چلولی شي نه چا سره درون کار کولی شي نه چا ته سیمټ کوزولی شي نو ستاسو په ځای سوچ ځان ته ماسوتن وکړي چې یاره مونږ ته بادشاہت الله راکړی دی مونږ نه دی درکړی الله بادشاہت تاسو لا درکړی دی نو داسې خلکو چې کوم دی تاسو سپورټ وکړي او زه د عوامو ته دغه اپیل کوم چې بھائی تاسو کم از کم دوه لک روپۍ درې لک روپۍ تنخواه اخلئ د دې خلکو په سر باندې الی چې څومره د مزدورو محکمې دي کوم تنظیمونه دي کمې دغه دي نو قسم درته کوم چې تاسو دوه لک روپۍ تنخواه اخلئ دا زمونږ په سر باندې الی تاسو چې کوم ګاډو کې ګرځئ دا زمونږ په سر باندې ګرځئ دغه محکمې زوام ختم کوي تاسو دا دا حکومت چې کوم دی دا اوس ګاډۍ ماډۍ دا یو سیزن ورکړي ټیک دا هغه هم صحیح دی مونږ ته دا قبول ده اوس زه تاسو ته خپل ځان ووایم تا به میسج کې پیسې اخیستې دي نه بے نظیر اسکیم کے ساتھ داسې شته نه نه سرکاري ادارو نه تاسو داسې پیسې ملاو شوې چې دا مزدوري نه فی الحال نه دی ملاو ډیر افسوس راځي ملګرو کیږي
وادي دا دا سړی ودی نشي او خوب چوي نه و یاره ما بلډینګ اغستو په خوب کې پیسې مې غزي دا کیسې دي دې خو بار ملګرو بلل غوندي میسج بس ور کې او بیا بغیر پس زبا بس منګه دا میسج ورکو د پاکستان حکومت ته او دا غټو غټو سامو ته یعنی ایم این اے شو ایم پی اے شو وغیرہ وغیرہ پلیز پمنګ غوندې خلکو باندې رحم وکړئ زمنګ د ډیسیبل چې کومه کوټه ده دا 4% کوټه ده دا پلیز زیات نه زیات په پاکستان کې چې بوي هغه به 2 لاکھ وي 3 لاکھ بوي زیات نه زیات 5 لاکھ پورې پلیز د الله دپاره پمنګ باندې رحم وکړئ منګ په دې کې شامل کړئ منګ ته نوکریانې راکړئ که نوکریانې نه خیر دی یو 15,000 روپۍ میاشت وظیفه مقرر کړئ زمنګ داسې وړې خویندې مورکې عمر نه به ډېر وي خو غربت په وجه واده نه وي یا نور څه وي هغې خیال وساتئ او زمنګ د مازورو رونو خویندو چې کومه کوټه ده کومه نوکری ده هغه ولا ورکي زه به حکومت ته بس دا یو ریکوست کوم یو جړه ورته کوم چې دا ولا ورکي ډیره زیاته مننه ستا یو ځل بیا شکریا ادا کوم بیا شکریا ادا کوم چې کوم زمونږه رونه دي کوم زمونږ شیشه مانی کوم مونږ ویری په دې ټایم کې نو لازمن به ویډیو شیر کوي لازمن به ویډیو شیر کوي دا پلیز منت کوم چې زمونږ دا پیغام چې کوم دی هغه محکمو ته هغه خلکو ته لړ شي چې کوم زمونږ په سر مانی چې کوم دی بچایت کوي کاغه د مثال کې سیاست په لحاظ مانی او که دغه ادارو کې کوم خلک ناستی او کوم کارخانو والی کوم ملونو والی کوم دغه نو امید کوم چې دا پروګرام به زما رنگ راړي خو ستاسو کوم ملګري چې کوم دی زما پروګرام ګوري نو زه دا به لازمن شیر کوي نو که زما نه خبرو کې د عمران بھائی نه خبرو کې څه داسې یو ذهن کې تاسو راغلي چې دا خبره تاسو باندې بده لګېدي نو هغې مونږ معذرت کوو او اجازت غواړو د الله پامان پاکستان.